بسم الله الرحمن الرحیم خوگو او درنو کتون کو اور ادون کو مونگا دا حسن سفر پو نہمہ ہے سکے او دا غنی بابا دا جمالیاتی تصور ڑومبی ہے سکے ستا سوڑان دنن حاضر ڑومبی ہم مونگ معذرت کو چے تیرہ ہفتہ دا اختار او یارا دا غنور و مصروفیات و دا وجی نا مونگا خپل پروگرام ریکارڈ نه کړی شو دغه هفتې ورځ باندې اختر پکې راغی او په دغه ورځ باندې زمونږ ریکارډینګ او ایډیټینګ وغیرہ دغه سلسله نو زمونږ د تیرې هفتې د غیر حاضر کېدو دغه یو وجه وه. د غنی بابا د جمالیاتو تصور د حسن تصور دا یو داسې مونږ ویلو چې د فزیکل نه میټافیزیکل ته د میټافیزیکل نه ابسټریکټ ته او د ابسټریکټ نه بیا استتیکس ته یا جمالیاتو ته د غنی بابا یو فکری سفر دی. دا فکری سفر چې دې لیول ته راورسی نو بیا د حسن هغه مظهر چې کوم په نظر باندې راځي د هغې نه بیوند هغه حسن هغه تصور چې کوم زمونږ په مائنڈ کے یا زمونگا پا سول کے زمونگ پا روح کے یا زمونگ پا دماغ کے زمونگ پا خیال کے زمونگ پا فکر کے چی اغا دا غنی بابا پا نظر مانے دا غا دا جمالیاتو یو سوفیسٹیکیٹڈ یو آلا او عرفا تصور دے. رومبی دا سوال رو چتی گی چی حسن دے سشی او یو کتاب میں پکتا نو پاگے کی وہی چی دا سوال ندے چی حسن سدے اغا وہی چې یو څیز حسین والی دی یو څیز ښکلی والی دی وایي چې بنیادی سوال دغه دی. نو په دې باندې په مختلفو وختونو کې په حسن باندې په جمالیاتو باندې په مختلفو وختونو باندې مختلفو فلاسفرز د پلیټو او ارسطوټل او د سوکرټیز نه وړاندې هم په دې باندې مسلسل یو سوچ او یو فکر روان دی چې حسن څه شی دی. حسن آیا یو داسې عمل دی؟ اول دا چې یو څیز حسین والی دی. حسن څه شی دی؟ یو څیز کې حسن دی والی، یو څیز حسین په نظر راځي څنګه. بیا د هغې نه اخوا ته حسن دا یو سبجکټیو ریالیټی ده که دا یو ابجکټیو فیکټ دی؟ سبجکټیو ریالیټی دې ته وایي چې د مثال په طور باندې یو څیز ته زه ګورم چې هغه حسین ښکاري. ابجکټیو ریالیټی دې ته وایي چې ابجکټیو فیکټ دې ته وایي چې یو څیز کې حسن پروت دی او زه هغه بیا ابزور کوم. نو حسن یا زما له طرفه دی او یا حسن د بهر ماروزی دنیا له طرفه دی. په دې باندې ډیر زیات فکرونه شوي دي او څنګه چې وایي چې هر یو فلسفر که هغه د میتمیټکس سره تعلق لري، که هغه د اسټرانومي سره تعلق لري، که هغه د بایولوجي سره تعلق لري، که هغه د فزیکس سره تعلق لري، که هغه د څومره چې د فن یا څومره چې د علم شاخونه دي د هغې سره چې تعلق ساتي او هغه بنیادي طور یو فلسفر دی. نو هر یو فلسفر هر یو فلسفي د خپل مضمون په لحاظ سره د خپل دلچسپۍ په حساب سره هغه د خپل انداز یو صوفي دی. هغه سوالونه چې هغه د هغه خپل مضمون مطابق د هغې په پرسپکټیو کې د هغې په تناظر کې ټولې دنیا ته ګوري، لکه د مثال په طور باندې پایتاګورس یا فیثاغورس چې ورته مونږ وایو، د هغه یا د ارشمیدس دا یو خدا دا فیثاغورس زمونگا پا ذهن که اکثر دا خیال رازی جوڑی دا چرد سوکا مسلمان و یا دا پایتاگورس دا یونان یو دیر لوی فلسفر دیر شوی دی او چونکی دا غا مین ایریا میتیمیتکس و دا ارشمیدس و دا دوی ریاضی و اگوی دی کائنات تا هم دا ریاضی دا دید حسن تا دا ریاضی پا شکل کی کتلی دی او اگوی وی که پا هر سیس که یو ریاضیاتی یو میتھمیٹیکل ایگزیکٹنس دی په هر یو په دې کائنات په هر یو مظهر کې پاغه کې یو ریاضیاتی لحاظ سره پاغه کې یو دوسې تناسب پروت دی چې هغه د حسن مظهر دی. په دې باندې یو ډیر بهترین پروفیسر ناش یو ډیر غټ میتھمیٹیشن تیر شوی دی او غالبا چې یو فلم هم په دې باندې په هالیوډ کې جوړ شوی دی پاغه کې
زما خیال دی چې رسل کرو په هغې کې هیرو وي، پروفیسر ناش وي پکې. پروفیسر ناش هغه یو د میتمیټکس یو جینیس وي، نو هغه چې راپاسي او کله د ستورو ته، سپوږمۍ ته، د کائنات هر یو سیز چې هغه ورته ګوري، نو په هغه ټولو سیزونو کې هغه ته یو اگزیکټنس، یو درستگی او یو پرفیکشن او یو سیمیټری ښکاري، بیوټي ورته په هغې کې ښکاري. غرض مې دا دی که دغه ارشمیدس یا مونږ د فیثاغورس خبره وکړه، دغه خلک د هغوی په نظر کې په کائنات کې یو ریاضیاتي پرفیکشن دی، حسن پرفیکشن دی، حسن تکمیل دی. دې باندې به بیا خبره کوو نور هم په تفصیل سره انشاءالله. بیا د دې نه پس که پلیټو دی که ارسټوټل دی، پلیټو د هغه چونکې موریلیټي اخلاقیات دا د هغه د فلسفي یو بیسو، نو هغه وایي چې الټیمیټ ریالیټي په ګوډنس کې ده، دایمي حقیقت چې کوم دی نو هغه په بلایه کې پروت دی. د بلایه متعلق، د ګوډنس متعلق، د ویلفیر متعلق، د انسانانو د هغه څه تصور دی. هغه یو مونږ که هغه په یو څو الفاظو کې هغه راټولول غواړو، نو هغه وایي چې هر هغه سیز چې هغه ګوډ دی مورلي، هغه سیز بیوټیفل دی، هغه ښکلی دی، هغه سین دی. بیا ارسټوټل چې دی، نو هغه د ده نه زیات یو ارستو، هغه د ده نه یو ښکلی جامع، یو کمپریهنسیو ډیفینیشن ورکړی دی. هغه وایي چې په یو ارګینیک آرډر دی، یو نامیاتی ترتیب دی، یو نامیاتی، یو ارګینیک داسې یو فینومینن، داسې یو عمل چې هغه یونټي طرف ته ځي، په یو یونټي کې، په یو کل کې داسې اجزا راټول شوي دي چې هغه په داسې تناسب راټول شوي دي چې هغه حسن جوړ کړی دی. لکه ارګینیک آرډر آف پارٹس ان ا یونائیټیډ سبلایم هول، دا د ارسټوټل خبره ده. نو دا یو ډیر ښکلی ډیفینیشن ښکاري. ډیفینیشن په خپله لکه د څه سیزونو کیدی نه شي، هغه مونږ هغه غنی بابا په خپله یو ځای کې وایي چې اوه تپوس د حسن مکوه، سمندر شي څوک تللی، څوک سپوږمۍ شي رانیولې، څوک زهرا شي ښکلولې. د دې سیز د داسې ابسټریکټ خیالونه چې دي، لکه حسن شو، نفرت شو، دا مونږ مخکې ویلو په ابسټریکټ کې، چونکې مونږ داسې کټګوریکل روان یو، نو هغه کټګریز که مونږ ته یادی ملګرو ته، نو په هغې کې مونږ ویلو چې دا کټګریز د یو نه بل سبلیمیټي ته ځي، د یو نه بل اعلی او ارفا کیفیت ته ځي، او خبره د موجوداتو نه کیفیاتو ته لاړه شي. بیا د دې نه پس کانټ راغی یا هیګل راغی، نو هغوی کانټ او هیګل هغوی دا دغه کړی دی، دا ډیفینیشن یې کړی دی چې انټلیکټ ایمنسیپیټیډ فرام ډیزایر. کانټ وایي چې بیوټي څه شی دی، چې انټلیکټ ایمنسیپیټیډ، چې د انسان عقل چې کله دا د ډیزایر، د خواهش د قید نه آزاد شي، نو چې دغه سیز حسین دی، دغه ښکلی دی. خو د دې نه بیا اخوا ته بیاونډ چې کومه یو د هیګل والا کوم تصور دی، نه وایي چې د لیست بوکس ان د ورلډ آر دوز د ټیل آف بیوټي، چې د دنیا نه ټولو نه بور کتابونه هغه دي چې هغه د حسن ډیفینیشن کوي. مطلب دا دی چې حسن یو داسې کیفیت دی چې ویچ کین اونلی بی فیلټ، ویچ کین ایون ټو سرټن ایکسټینټ ویچ کین بی ایمیجنډ. اگر مونگا دسی پا دا الفاظو پا جامع که مونگا راتول کنو دا اگا ممکنه ندا. دا حسن مطالب چکم غط فلسفرز دی، نو اگر وی که دا پرائمری بیوٹی دا، سیکنڈری بیوٹی دا، او ترشری یا دریم نمبر بانی چکم بیوٹی دا دا اگا دا پرائمری بنیادی بیوٹی دا غیر دا انسان دا بایولوجیکل انسټینکټ چې کوم دی، لکه زمونږ چې کوم جبلت دی د هغې سره تعلق دی. بیا د هغې نه اخوا ته سیکنډری بیوټي چې دا، نو هغه
هغه بیوټی دا چې هغه د دغې قید نه اوچته ده، د بایولوژیکل نه اوچته ده، او ترشری چې دا نو هغه بیا یو آرټیسټیک بیوټی ده، د فن والا حسن دی. د فن په حسن باندې لک پرایمری بیوټی د مثال په طور باندې کومه چې بایولوژیکل یا بایولوژي سره تړلې ده، مونږ د حیاتیاتی ژوند سره تړلې ده، نو هغه دا ده چې د سیزونو یو جمالیاتی انداز، جمالیاتی انداز دا د قومونو ترمنځ، د جغرافیې ترمنځ، د یو قوم، د یو ملک، د سوشیو اکنامیک کنډیشن سره دا سیزونه دا متفرق کیږي، دا بدلیږي. د مثال په طور باندې هغه سیز چې هغه زما دپاره ډیر حسین دی، هم زما په کور کې زما په شان دی، بل یو کس دی، د هغه دپاره د هغې سمانه نشته. دغسې یو قوم دی، د مثال په طور باندې که مونږ وګورو چې افریکن نیشنز، نو په هغوی کې چې غټه پوزه، غټې شونډې، تک تور رنگ، او سټاوټ سټالورټ یو کس غټ کټ دی، صحت مند دی، دا د حسن د هغوی تصور دی. دې باندې مې یو کتاب کې کتلی وی چې ریچارډ برټن یو دغه لاړ شي یو آیلینډ ته لاړ شي، نو هغه د افریقانیانو آیلینډ وي. نو ریچارډ برټن خو ډېر حسین سړی وي، نو هغه ټول افریقن چې کوم دي، دغه نیګروز، دا نیګروز د ده نه راچاپیر شو، هغوی ټول خان دي د پورې، دې خو ستور سپین انګریز وي، ورته وی سپینه بیزو راغلې ده. نو دا د هغوی دپاره هغه سیزه چې د هغوی دپاره ریډیکولس دی، مزحکه خیز دی، زمونږ دپاره هغه د حسن معیار دی. بیا که مونږ وګورو نو زمونږ په دې سب کانټیننټ یا دا کوم زمونږ چې دا کوم ریس دی، دا زمونږ کوم نسل دی، نو دلته د حسن تصور یا هغه ملکونه، زه به دا ووایم چې هغه فور سینچریز د یورپ د انفلوئنس لاندې پاتې شوي دي، نو د یورپ والا حسن زمونږ دپاره دا یو آیډیل حسن دی. هغه سیزونه لکه د هغوی دپاره زمونږ غوندې خلک چې زمونږ رنګونه داسې غنم رنګي وو، مونږ ساوله غوندې وو، نو دا رنګونه د هغوی دپاره ډېر اټریکټیو دی، او زمونږ دپاره د هغوی رنګونه ډېر زیات اټریکټیو دي. دا هغې هم یو ریزن دی، ځکه چې مونږ لکه که په مارکسیزم باندې ورته وګورو، په مارکسی نظر باندې ورته وګورو، نو هغه کې هر یو سیز لکه زمونږ د یو هر یو د ژوند اسپیکټ متعلق زمونږ یو اوپینین جوړیږي، نو د هغې په شاته باندې د ډیکټس نه، د سینچریز د هغې یو بیکګراؤنډ دی چې هغه زمونږ په ان لاشعور کې، زمونږ په انکانشس مایند کې هغه سیزونه ریسټور شي، او د هغې چې بیا مونږ کوم اظهار کوو، نو هغه هغه سې کوو چې کومه د سینچریز د هغه ایولوشن نه مونږ په ځان کې ابزارب کړي. لکه حسن داسې سیز نه دی چې ګینې مونږ به دا په پارلیمنټ کې یا په یو کابینه کې یا په یو داسې فورم باندې د مشرانو په جرګه کې دا به مونږ ډیفاین کړو چې دیس ایز ته به د نن نه پس حسین وایو او دیس ایز ته به مونږ بدرنګ وایو. نه، ډېر پارلیمنټونو کې داسې یو سیز پاس کړي چې د نن نه پس به مونږ برک ته چې کوم دی نو حسن حسین وایو، نه نشي کېدی. که ډېر زیات خلک وو زمونږ په دې موجوده دغه کې ماحول کې، په دې زمونږ چې کوم اوس سوشیو اکنامک کنډیشنز دي، که هغې کې مونږ وګورو ډېر زیات سیزونه مونږ ځان ته داسې ډیفاین کړو چې یاره دا چونکې پارلیمنټ وایي چې دا شي ښه او بد کېدی شي، خو حسین او بدرنګ دا نشي کېدی د پارلیمنټ نه. هر هغه سیز حسین دی کوم چې په ړومبی نظر کې مونږ د خپل ځان ته راکاږي. دا یو داسې فلسفي ده، دا یو داسې منطق دی د حسن. د مثال په طور باندې مونږ وګورو چې مونږ وایو چې د مارکسي نظر باندې ورته وګورو، نو تاسو وګورئ چې انسان کله د تهذیب په هغه ړومبی مدارجو کې و، نو په هغه وخت کې چونکې د خوراک قلت و، خوراک پیدا انسان به خوراک کم پیدا کو، اکزرشن د ده توانایی به ډیره زیاته خرج کیدله، نو خلک اوچ کلک و مسکو لرو، فلفی یا داسې مونږ څه ته چې وایو چې غټ پټ او صحتمند او چربی والا خلک ډیر زیات کم و. نو په هغه وخت کې
چې به په چا باندې غوښه ډېره وه صحتمند به و، نو هغه کس به داسې ګڼلی کېده چونکې هغه سره به یو پراسپیرټي تړلې وه، هغه به خوراک ټیک ټاک کو اگزرشن، لکه د هغه وخت یا سرداران وو یا د هغه کوم ابتدایي معاشرو کې کوم خلک داسې وو چې د هغوی د محنت کول کم وو او د هغوی خوراک څښاک ټیک وو، نو صحتمند وو، نو هر هغه کس چې به صحتمند وو هغه ښایسته وو. بیا د وخت د ارتقا سره یو داسې وخت راغی چې هغه کس چې لکه ډېر زیات خوراک سیوا شو، وخت سمون وکړ، انسان د هغه نومیډک لایف ته د هغه د غار د دور نه راغی او د قبایلي دور ته، هغه وخت چې انسان خوراک پیدا کولو چل زده کړ، خوراک باندې قدرت حاصل کړ، هغه ټولو سیزونو انسان داسې کړ چې خوشحالي ورسره چونکې راله، انسان ته د خوراک د پیدا کولو ذرایع سیوا شوې، نو دغه انسانانو کې چې به کوم انسان ډېر زیات غټ و، نو هغه د حسن هغه پیمانه بیا بدلېدل شروع شو. نن سبا که موږ وګورو نو تاسو وګورئ چې په هر کار کې د الله تعالی یو قدرت پټي. او غنی بابا وایي چې غنی بابا دې متعلق وینا کړې ده چې د الله هر یو قدرت د حکمت ډک دی، د انسان عقل پې پوه نه دی، هلک دی چې هر څیز کې د الله تعالی یو. تاسو وګورئ پاپولیشن سیوا شو، پټي ختم شو، فارمز ختم شو، غټ غټ ځایونه داسې وو چې د کاشت والا ځایونه ختم شو، او هغه ځایونه چې کوم ځای کې به فصل کېده، هغه ځایونه کې به غنم جوار به کېدل، هغه ځایونو کې اوس بلډنګونه عمارتونه جوړ شو، نو د دې سیزونو فقدان راغی، د غلې کمی نه دی راغلی. خو هغه خلک زه دا مطلب بې له خبرې دا دی چې الله تعالی به کوم ییلډ کوم پیداوار به په ډېرو خلکو تقسیمه، اوس چونکې د هغه پیداوار هغه ځایونه کم شو، نو الله تعالی ولله د حکمت دا کار وکړ چې انسانان دې شیز ته کانشس کړي دي. استاسو وګورئ بشمول زما هر دریم څلورم کس وایي چې یار زه یو وخت روټۍ خورم یو وخت روټۍ نه خورم. هر انسان د هغې وجه څه ده چې انسان وایي چې زه ټیک ټاک ښکاره شم، نو د هغه ټیک ټاک ښکاره کېدو مطلب دا دی چې دې حسین ښکاري، دې ټیک ښکاري، ریزنیبل ښکاري، او دغه ریزنیبل ښکاره کېدو لپاره ضروري خبره چې کومه ده نو هغه دا ده چې د ده په باډي کې چې کم پروپورشن دی، بیوټی لایز ان پروپورشن. اوس دین مثال په تور باندې لکه موږ وایو چې سلیم سمارټ وجود د انسان چې نو هغه ښکلی ښکلا ده، خو یو کس داسې چې بیمارو والي او داسې چې بالکل په کونټۍ باندې ګرځي او د ګرځېدو ټي، نو هغه حسین بالکل نه دی، غټې غټې سترګې دا ښکلا ده، خو داسې غټې سترګې نه چې هغه بالکل داسې چې د بنده نه راوتي دا هم نه ده. انسان صحتمند او اوچ کلکی دا بیوټي ده، نو بیوټي لایز ان وات ان پروپورشن، او هغه پروپورشن چې کله په یو هول کې راشي، اوس یو کس دی د مثال په تور باندې او د هغه د وجود یو اندام حسین دی، د بل انسان دی د هغه بل اندام حسین دی، نو خلک هغه یو سپرټ ځای یادوي چې دا حسن دی. دی بیا حسین مجسمه حسین انسان کم یو مجسمه حسین انسان هغه چې لکه موږ وخت یې ډیفینیشن کې ویل چې ارګینیک هول په دې انسان کې چې دا څومره دا لکه د مثال په تور باندې کول دي، خو چې د ټول اجزا کولی دا موږ هغه خبرې کوو چې کوم د انسان متعلق دي. ایون وختي موږ خبره وکړه چې هر یو فلسفر دې ټولو سیزونو ته په خپل یو نظر کتلی دی، او داروین وایي چې لکه دا صرف نه هغه دې هدف پورې وایي، چونکې د داروین کار د اینیملز او د ایولوشن او د ارتقا او د دې خبرو سره، نو داروین دې هدف پورې خبره کوي چې په اینیملز کې هم یو جمالیاتي حس شته. دا هغوی جمالیات څه دي؟ دا هغوی جمالیات دا نه دي چې هغوی به شعرونو باندې سر خوځوي یا به هغوی داسې، هغوی لپاره د هغوی خوراک، د هغوی لیسننګ، لکه اوس یو مثال په تور باندې اني آف د اینیملز موږ راونیسو غوږ کې ورته ډنګار او بنګارې کوو، نو هغه به بالکل د هغه ځای نه تښتي، یا پنچ کوو یې مونږه، یا وټ ایور چې داسې سیزونه چې هغه د هغه لپاره د ایزار ریزن وي، نو هغه به هغې ته یو ریپلس ونیسي او رد عمل به هغې ته ښیي. جمالیات بنیادی طور
دا د انسان زما خیال دا خبره مور ټولو نو بیا په بل قسط کې ان شاء الله دا غنی بابا دا جمالیات او په تصور باندې پوره خبره کوم چې زما په خیال باندې چې ممکن دا غنی بابا نه اوریدل نو هغه دا وینا و چې جمالیات واحد هغه فیچر دی دا هغه خوبی ده چې د انسان د نورو ځناورونه مختلف کړی او بیا که مونږ وګورو نو دې خبره کې یو ډېر د عقل خبره داسې ده چې واحد انسان دی چې مونږ که وګورو نو که ایون د ده کوم اولاد دی د انسان هغه هم خو به خو د ده په شانتې نشي کېدی مرغۍ دي سپي دي میخې دي غواګانې دي ریبټس دي کوترې دي تاوسان دي چې څومره انیمالز اینډ برډز دي تاسو وګورئ هغه ټول یو شانتي دي بالکل میګیانو ته وګورئ کېدی شي هغوی ته خپل د ډسټنکشن د هغوی د هغه فرق څه معیار وي خو مونږ چې ورته په اپرنټ نظر باندې وګورو هغه ټول انسان واحد داسې دی چې د کې د دغه سیزونو یو ډسټنکشن دی یو امتیاز دی یو فرق دی په کې بل یو زما په خیال باندې مونږ وګورو چې عمده سوالونه غنی بابا راوچت کړي دي چې مجنون شو لیلا شوه فرهاد شوه شیرینۍ شوه هیر شو رانجه شو ادم خان شو درخانۍ شوه نو د عام نظر باندې که وګورو نو د درخانۍ نه به په جهان کې ډېر حسین خلک موجود وو په عام نظر که مونږ وګورو نو د مجنون نه به ډېر زیات خلک د قیس نه به ډېر زیات خلک وو داسې چې هغې کې به دغه څه چې پکې لیلا لیدله نورو خلکو ته پکې هغه نه ښکاره شوې نو دا ولې دوه سترګې یو پوزه دوه غوږونه همدغه یو فیچرز دغه خپې لاسونه خو یو انسان د بل انسان پسې د ژوند هغه اخري هدف پورې ځي ځان ورپسې وجړي دا څه کیفیت دی نو دا داسې یو خبره ده چې مونږ وویل چې دا صرف په دغه کې راتلی شي په کیفیت کې راتلی شي دا په وینا کې نه شي راتلی حسن په هر شکل کې چې دی نو غرض دا چې د حسن مظاهر چې هغه انسان په ړومبی نظر کې په خپل هغه سرور انسان له ورکې هغه مسرور کیفیت ته ورسوي هغه سیز حسین دی مونږ چې د غنی بابا په د حسن په فلسفه باندې خبره کوو نو څنګه چې زمونږ د دې ټول پروګرام د ننداره چینل باندې چې تاسو ګورئ چې د ټول پروګرام زمونږ چې دا څونه اپیسوډز دي نو په هغې کې یو خبره مشترک ده چې هغه د حسن سفر دی د حسن سفر دا د کوم ځای نه را شروع شوی دی او الټیمیټلی به غنی بابا مونږ چرته بوزي هغه به د طبي میټافیزیکل ابسټریکټ بیا په استتیکس کې چې کوم پرایمري استتیکس دي پرایمري بنیادی به ورته مونږ وو یا ابتدایي به ورته وو چې کوم جمالیات دي بیا ثانوي کوم جمالیات دي بیا د ثانوي جمالیاتو نه چې دی کله بالکل لاړ شي او دغه دایمي حسن ننداره دی کوي او په هغه ننداره کې مونږ ځان سره شریکوي زمونږ مقصد هغه ځای ته رسېدل بیا به دا اپیسوډ چې ختم شي انشاءالله د دې دغه والا د جمالیاتو والا دوه برخې شوې او که درې برخې شوې د هغې نه پس به بیا مونږ که خبره کوو انشاءالله د غنی بابا د نور فلسفې چې د هغه د رومانیت متعلق څه خیال دی د کلاسیکیت متعلق څه خیال دی یا نور داسې د ژوند سره تړلې چې څومره دغه ابزرویشنز وو دغه څونه مشاهدې وې دغه مشاهداتو نه پس چې هغه کوم سیزونه پرسیو کړي دي او بیا هغه واپس په د شاعرۍ په ژبه باندې مونږ سره شریکې کړي دي بیا به په هغې باندې خبره کوو خو جمالیات واحد دا غنی بابا هغه خصلت دی چې څومره د مثال په طور باندې د غنی بابا په کلام باندې څومره هم ریسرچ خلکو کړی دی نو په هغې کې مشترک قدر چې کوم دی نو هغه دغه د حسن والا خبره ده
هغه پیلګریم آف بیوټی دی، که هغه د غنی بابا د شیل او د کیټس او د دې خلکو سره څه کمپیریزن دی. نو هغه دغه به مونږ په رومانیت کې وایو چې د دوو مختلفو کلچرس خلک، د دوو مختلفو زمانو خلک، هغوی سره فکري طور مونږ د هغوی یو کمپیریزن کوو. نو دا آیا په لټریچر کې په ادب کې د دې څه حیثیت شته او که نشته؟ زمونږ اوسنی موضوع د جمالیاتو په حواله باندې دا صرف مونږ هغه پس منظر پیش کړه چې د جمالیاتو متعلق کم یو ابهام دی، کم یو ابسکیورټی ده، کم یو امبیګویټی ده. هغه امبیګویټی د هر طرف ته پرته ده، خو غنی بابا د دغه امبیګویټی نه خپل یو داسې تصور جوړ کړی دی چې په هغه تصور کې دی مونږ ته د دې سیزونو ډیفینیشنز کوي. د دې کمال دا دی چې دی بیا ډیفاین کوي حسن. دا اوس نن تاسو ته ما د خلکو خبره وکړله چې فلانی دا وایي فلانی دا وایي. مونږ به په نیکسټ اپیسوډ کې انشاءالله دا خبره کوو چې غنی بابا څه وایي، چې حسن څه شی دی، بیا د غنی بابا د حسن مدارج کم یو دی، د دې سټیجز کم دی، دې لکه د کوم ځای نه روان شوي دی او کوم ځای ته به مونږ رسۍ. نو دا یو ډېره زیاته سنجیده او د غنی بابا د هغه کومه فلسفي چې ده، نو دا د هغې هغه کرکس دی، دا د هغې هغه مغز دی، مغز بالکل دا د هغې هغه نیوک دی است دی، دا د دې هغه مرکز دی چې د دې نه دا نورې ټولې خبرې یو خوا بل خوا ته خورې شوي دي. زما خیال دی د نننی پروګرام په حواله باندې به دا ووایم چې دا مونږ صرف چونکه اوس که خبره مونږ د غنی بابا په کلام نه شروع کوو نو بیا به دا یو مسله شي چې به یو نیمګړتیا به پکې راشي. نو انشاءالله په راتلونکي اپیسوډ کې به مونږ د غنی بابا د جمالیاتو په تصور باندې یو جامع یو کمپریهنسیو داسې خبره کوو چې دې د پرایمری بیوټي، سیکنډری بیوټي، ترشری بیوټي، د دې متعلق د غنی بابا څه خیال دی. او څنګه چې زمونږ یو روایت دی چې د پروګرام په اخره کې مونږ د غنی بابا د کلام یو حصه یا یو کلام وایو، نو یو څو بیت درته زه د یو نظم نه ویم. هغه نظم عنوان دی ولی ګل د بنده خواهش سترګو له پسته رڼا، شونډو کې دا بې خودي شونډو کې نشه نشه، خیش له د خپل ځان په شان نور او سنگار او خمار، یار له د خندا په ځای سپین د سرو ګلونو خا، مینې له د زور د سمندر زړه د بادشاه ورکه، ساز لره آواز اثر خشته تا د سنا ورکه، مال د غمونو ارمانونو جهان راکتا، مال زرګی پوست او مستانه او حیران راکتا. نو انشاءالله د بل اپیسوډ کې به که خیر و جند و انشاءالله نو مونږ به هغه بیس ته راځو چې د کوم ځای نه د غنی بابا د جمالیاتو تصور شروع کیږي. تر هغې پورې په لوی لاس پارو د الله په امان.